حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله عليه وسلم السلام عليكم نندي زمغا سكند ويلاك سيدا او داما سيدا زما فوغرور عثمان وي او في الحال سيدا مغا دا باڑے پ بازار کے ولاڑی سیدا دا باڑے بازار دے او گل چے دا تاسو کدے سی دل تکے دم سرا اگر مناری مسجد دے مناری مسجد نو رازی زنن تاسو سخه ان شاء الله چیک سٹور کو خپل کے بگے خپل پشاور پشاور سره جوخت علاقہ موسر دل کیرا پشا بلکہ پشاور کی دا چاپڑی مموری پنو باندې دے دا زے مشهور دے دا تیرا غرونو وردا ویو وہ جو بلال حبشی ہے سرور دین کا پیارا ہے دنیا کے ہر ضرور ایکسیڈنٹ کرے دے اللہ دے خیر کی لکی موږ دا روانو د تیرا هیلز ته سیدا یو دو مرګری را روان په موټر سایکل باندې او ایکسیډنٹ وکړو نو ټول مرګرو ته کوشش دا پکار دی چې کم از کم دارنګ هیلز علاقہ کې پہاڑی علاقہ کې چې دې سړې لک سلو سلو لړ شي او په دې خصوصا په دې کم موډونو دین په دې موډونو کې چې دې سړې لک سلو ته وي الہ الا اللہ اپنی بہن سے بولے عمر یہ تو بتا کیا کرتی تھی چپ کے چپ دوستانو د الله په فضل سره اوس موږ دلته کې رو رسیدو د تیرا چې کوم ټاپ هیلز دی ټاپ هغه پهاړی علاقہ ده هغه ته موږ رو رسیدو دلته کې چې د مرګرو خو انجوي وکا اوس چې د دیزنا واپسی کوو تیرا چې کوم شین غر هوټل دی هغه ځای ته واپسی کوو ان شاء الله ال دکې بچ دی د تاسو سره دوباره حاضرې غم جی اوس موږ دلته کې رو رسیدو د شین غر هوټل دی سیدا او ددا ځای چې دی مشهور دی په ممونیا باندې ممونیا علاقہ ده او خلک ورته چې دی ډېر وایي مموری د دې چې کوم رهایش پذیر خلک دی هغې ورته مموری وایي نو ملګرو چې دی دلته کې ځای متعین کړی دی ځای خوښ کړو اوس به ځو ان شاء الله دلته کې ولته کې به خپل هغه باربیکیو سسټم چې کوم د خوراک پخلی دی هغه به ان شاء الله به دلته کې موږ کوو تاسو کتلی شئ زموږ ملګري د ټولو سره سامان دی صحیح ده بس دا پخلی سامان دی او زو سند کی پکڑے کو آگا سے اس نے کہا تم ہن بھی بتلاؤ ذرا میرے مٹھی میں ہے کیا آقا کا فرمان ہوا اور فضل رحمان ہوا مٹھی سے پتھر بولا لا الہ الا اللہ دا شاہ طرف نظر لکھے رالو سیدہ او دغه دا زی چې لمګه ځان لا وکړو نو ان شاء الله دلته کې بچلې مونږه هغه د خوراک سیستم هم دیږي کې برابرو د مرګري سره رسیدلې دی او سمرګري چې دې شاته دي څه سامان پاتې دی غره وړي ما فی قلب غیر الله نور محمد صلی الله لا اله الا الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا اله الا الله تیرے صدقے میں آقا سارے جہاں کو دین ملا بے دینوں نے کلمہ پڑھا لا اله الا الله بتلاؤ ذرا میرے مٹھی میں ہے کیا آقا کا فرمان ہوا اور فضل رحمان ہوا مٹھی سے پتھر بولا لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد
محمد صلى الله لا إله إلا الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد کلمہ پڑھا لا الہ الا اللہ